حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت تے فرمائی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې خزا دا عورت ستر دی لکه څرنګه چې ستر پټول لازم وي، یعنی عورت پټول لازم دي، د قرنګي خزا هم چې د کور نه وځي د پرده کې وتل پکار دي. او چې کله کور نه وځي بهر، شیطانان هغه خلکو مخه ته وړاندې کوي، خلکو نظرونو ته وړاندې کوي. د دې حدیث روایت ترمذی شریف کړی دی. محترم مسلمانانو ورونو، دې حدیث کې نبی علیه الصلاۃ والسلام خزه ته عورت ویلي، المرأة عورة، وای خزه دا عورت ته چې کله کور نه بهر وځي نو شیطان هغه خلکو سترګو ته وړاندې کوي او د خلکو نظرونه په خرابوي. د دې وجه نه زنانه ته پکار دي چې کله هم د ضرورت لپاره بغیر ضرورت خو به کور نه وځي، چې کله ضرورت وو نو بیا به د کور نه په پرده په حجاب کې وځي، مخ به خلکو ته نه ښکاره کوي، ځکه مخ د زینت ځای دی او بیا خلک چې ګوري مخ ته ګوري. نو دې وجې نه دا ستر دی، زنانه به خپل مخ پټوي د خلکو نه. یا خو مونځ کې دی، مونځ کې مخ عورت نه دی خو ستر دی، مونځ نه بغیر به زنانه چې باروزی راوزی ستر بکی، مخ په پټی، د زینت زینه به د خلکو نه پټی. لہذا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دې حدیث کې خزه ته عورت ویلې دی، المرأة عورة، خزه عورت دی. او عورت په عربی کې هغه ځای ته وایي چې هغه پټول لازمي وي، ضروري وي. دې وجې نه به د ښځې بدن مکمل د پردو خلکو نه پټ وي. لہذا هر سړی په دې مکلف دی چې خپل زنانو، ښځو، میندو، خویندو، لورګانو، میندو ته ووایي چې کور نه بهر ضرورت لپاره وتئ نو په حجاب کې وځئ، پرده کې وځئ، او چې د چا نظر په تاسو ونه لګي. محترمو مسلمانانو ورونو، تاسو ته چې کوم روزانه د حدیث د مفهوم راځي نو د مهربانۍ او د ثواب له مخې نور مسلمانانو ته لیږدوئ او شیر کوئ. والسلام. د دیوبندي مسلک حنفي کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي.